السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو آی تاسو غواړئ په ټیک ټاک کې د خپل ویډیوګانو ویوز زیات کړئ آی تاسو غواړئ په ټیک ټاک کې په خپل ویډیوګانو باندې 15000 20000 ویوز واخلئ نو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ په دغه ویډیو کې به تاسو ته ډیره اسانه طریقه دروخه یم چې دغه طریقې په ذره سره تاسو په ډیره اسانۍ سره وکولای شئ په ټیک ټاک کې په خپل ویډیوګانو باندې 15000 20000 ویوز واخلئ او خو دوستانو ان شاء الله پر روان ویډیوګانو کې به تاسو ته د ټیک ټاک په لور زم دروخه یم لایکونه بم دروخه یم سمنګ څنګه کولای سو سی دی ټیک ټاک لایکونه زیات کو او خپل اکاونټ باندې فالوور زیات کو نو په دې ویډیو کې صرف تاسو ته ویوز درخایم اس موږ څنګه کولای سو سی پری ویوز واخلو په ټیک ټاک کې په خپل ویډیوګانو باندې نو ویډیو له خپل دوستانو سره خامہ خاشر کی او د تاسو نور خایسته خایسته ویډیوګانو لپاره د موږ چینل سبسکرایب کی ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خایسته خایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستان اول ورځ راځم خپل موبایل کې ټیک ټاک خلاصوم ما تاسو خپل اکاونټ در کار کوم او بیا خپل اکاونټ کې دی ویډیو ویوز اضافه کوم نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ دغه د ما ټیک ټاک اکاونټ او دغه ویډیو ما تقریبا 900 کې مخته پورته کړله ګور دغه ما 40 منټه مخته دغه ویډیو و ټیک ټاک ته پورته کړله او دغه ویوز تاسو کتلای شئ دوستانو چې دغه ویډیو ویوز بالکل زیرو دی یو ویوز هم نه ده پراغلی نو ورځ راځم دغه ویډیو ویوز اضافه کوم نو دل پر مسم خپل ولر تاسو خپل موبایل کې یو براوزر خلاص کی هغه هر براوزر وی کروم براوزر وی یو سی براوزر وی که هر براوزر وی نو کله تاسو په خپل موبایل کې براوزر خلاص کی سرچ ته براسي او په سرچ کې به تاسو ولیکي تعلیم seo.com/tiktok-views دغه به تاسو د براوزر په سرچ بار کې ولیکي او سمپل په ګو بٹن باندې به تاسو کلیک وکړي کله تاسو په ګو بٹن باندې کلیک وکړي تاسو ته دغه ویب سټ خلاص یل به سمپل تاسو لاندې راسي کله تاسو لاندې راسي ګورل ته تاسو یو اپشن درکوي د ټیک ټاک آټو ویوز په نامه په دغه ټیک ټاک آټو ویوز باندې به تاسو کلیک وکړي کله تاسو په ټیک ټاک آټو ویوز باندې کلیک وکړي نو بیا به تاسو ته دغه پیج خلاص یل به تاسو لاندې راسي لاندې دلته به سمپل وستا سی یو کیپچا سولف کوي ګورې دلته تاسو یو کښنی پوښتنه کوي سمپل به تاسو دغه پوښتنه جواب ورکړي دغه آی ایم ناٹ ا روبوت باندې به تاسو ټیک مارک ولګوي کله تاسو په دغه باندې ټیک مارک ولګوي لګور وای ټریپیک لایټ دلته تاسو چې ار پوښتنه وکړي تاسو په دغه پوښتنه جواب ورکړي نو په دغه تصویر کې موږ تر ټریپیک لایټ راوخیاس نو سمپل به تاسو هغه د ټریپیک لایټس بتیان وروخیاس او سمپل په وریفای بٹن باندې به تاسو کلیک وکړي کله تاسو په وریفای بٹن باندې کلیک وکړي ګورې دا وریفای سلانی سبمټ بٹن دا په دغه سبمټ بٹن باندې به تاسو کلیک وکړي کله تاسو په سبمټ بٹن باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو لیک انتظار ته وکړئ بیا تاسو ته بل پیج خلاصي ګور دغه پیج به تاسو ته خلاصي نو له بوسم په دوستانو تاسو لاندې راسي په آی اګری بٹن باندې به تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په آی اګری بٹن باندې کلیک وکړئ اوس بیا تاسو دلته لاندې راسي نو سمپل بل تاسو لاندې راسي کله تاسو لاندې راسي ګور په دې کې دوه آپشن دي یو د ټیک ټاک ویوز ټرندینګ پلس وایرل پلس ریچ پلس امپریشن دا غواړي او کدا غواړي ګور په دې کې ویوز تاسو ته یو نیم سل درکوي او دغه رقم تاسو ویډیو ته بیا لینک نور फायदा هم رسوي کدی ستاسو تاسو د دغه تر کې په ذره سره لینک نور ویوز واخلئ نو کدی ستاسو ویډیو پاره ته هم لاړ سي او کچیر تاسو غواړی سی یا زه خالي زیات ویوز غواړم نو به دغه دویم اپشن تراسي ټیک ټاک ویوز نیو نو دا تقریبا تاسو ته 1500 ویوز درکې په یو ور باندې او دغه طریقه تاسو هر لس منټ په دغه ویب سټ کې استعمال ولای سي نو سمپل لاندې ګوره یوز بٹن دا په دغه یوز بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په یوز بٹن باندې کلیک وکړئ دوستانو مطلب سمپل تاسو لاندې راسي ګوره دا تاسو ته 15 سکند درکوي نو 15 سکند به تاسو دلته انتظار ته وکړئ نو موږ هم انتظار ته کوو دغه 15 سکند پرسي نو دوستانو انتظار ته کوو دغه پرسي نو ګور دوستانو تاسو کتلی سي دغه پرسو بیا کلیک هیر ټو کنټینیو بٹن نه په دغه بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په دغه بٹن باندې کلیک وکړئ نو بیا تاسو دغه پیج خلاصيږي لبه سمپل تاسو لاندې راسي کله چې دوستان تاسو لاندې راسي ګور له وسله تاسو درې د نشان غواړي یو د ټیک ټاک ویډیو یو ار ال د او یو ټیک ټاک یوزر نیم دا یو ایمیل دا دغه درې شان درته غواړي نو ولر به سمپل وستا سره سي دي ار ویډیو ویو سي تاسو اضافه کوي تاسو به سمپل ټیک ټاک ته راسي په هغه ویډیو باندې به کلیک وکړي کله تاسو په ویډیو باندې کلیک وکړئ ګور دغه ویډیو سایت ته درې ډاټ دی په دغه درې ډاټ باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په دغه درې ډاټ باندې کلیک وکړئ ګور په دې کې یو اپشن دا کاپی لینک دی دغه ویډیو لینک په خالي تاسو کاپی کړئ کله تاسو دغه ویډیو لینک کاپی کړئ ګور دغه ویډیو لینک کاپی سو وزه سمپل برته تاسو لاړ سي هغه ویب سایت ته هغه ویب سایت به تاسو خلاص کړئ کوم لینک تاسو کاپی کړو هغه لینک بدل تاسو پیسټ کړئ کله تاسو هغه لینک پیسټ کړئ بیا به دې کې ټیک ټاک یوزر نیم دلته وسله تاسو یوزر نیم واړي ګور دې موږ د ټیک ټاک یوزر نیم سیدا هغه دغه یو ده ټیکنیکل زده کړه ده نو لږ بن سمپل تاسو خپل د ټیک ټاک یوزر نیم ورکړئ ټیکنیکل زده کړه
نو ګور دوستان تاسو کتلی سیستم دا غنوم ورکي بیا به کې بل اپشن دا کانټیکټ ایمیل دلته تاسو ایمیل ورکي کچیر تاسو ایمیل نه لرئ دلته لزان تاسو xyz@gmail.com ولیکم سیدا دلته لتاس مازی لزان یو جیمیل ولیکي کار جیمیل نو دغه رقم کلی تاسو دلته دغه درشان مکمل کړي اولار به ویډیو لینک ورکي بیا به یوزر نیم ورکي بیا به لزان یو ایمیل ورکي او سیمپل په دغه ائم ناټ روبوت په دغه باندې بیا تاسو دلته کلیک وکړي ټیک مارک په لګوي او په میک آرډر بٹن باندې تاسو کلیک وکړي کله چې تاسو په میک آرډر بٹن باندې کلیک وکړي نو ګور دوستان تاسو کتلی سلیم سره سینډینګ روان سو نو دغه رقم ګور آرډر ایډیټ دغه آرډر ایډ سو نو دغه رقم سره زو د خپل ویډیو ویوز ګورو سای پر اختا هم د موږ د ویډیو ویوز اضافه سو کنو سی اضافه سیمپل زر ازم ور ټیک ټوک کلوزو ما دا ټیک ټوک ما کلوز کړي بیرته عالم ټیک ټوک ته ټیک ټوک می خلاص کړي نو دغه رقم سره ازم د خپل اکاونټ ویوز ګورم دغه ویډیو ویوز ګورم نو ګور تاسو کتلی سیسی پر 500 ویوز یې موږ تراکو ګور په دې ویډیو باندې ما کلیک وکړل د لاندې موږ دوستان تاسو کتلی سیسی په دغه ویډیو باندې 500 ویوز اضافه سو نو دغه رقم دوستانو ایسو نور ویب سایټونه هم دي نو ان شاء الله زه به دغه ویب سایټونه لینک هم تاسو ته درکمه نو په هغه ویب سایټو کې هم تاسو تقریبا 500-600 ویوز اخستلی سي نو دغه ویب سایټ تاسو هر لس منټه بعد استعمالولی سي نو کچیر دا مثال تاسو ټوله ورځ استعمال کی تاسو د خپل ویډیو ویوز دا هغه تر 15000 تر 10000 هم اضافه کولی سي نو دغه رقم دوستانو ان شاء الله پر روان ویډیو کې به تاسو د ټیک ټاک فالوور زم دروخایم څنګه کولای شئ د ټیک ټاک فالوور اضافه کو په خپل ویډیوګان باندې لایکونه زیات کو نو ان شاء الله پر روان ویډیوګان کې به تاسو ته هغه طریقه هم دروخایم نو کوم چیر ویډیو خو خسته ویډیو در سره لایک کړئ خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د تاسو نور خسته ویډیوګان لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو لایک په نور خسته ویډیوګان کې په دواګان کې میا ساتي خدای په امان.